سلامونه ملګرو، د افغانیا پاڼې لخوا ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه وایم. تابیا مو کړې ده چې د پښتون افغان ملت چې څومره تیر شوي سیاسي مشران دي، چې هغه په هر ډګر کې یې د دې کام دپاره مبارزه کړې ده، په هغې باندې به مونږ راځو، هڅه به کوو. که څه هم د دې مشرانو زموږ دومره علم به نه وي چې د دې مشرانو پوره ژوند مونږ بیان کړو، خو کوشش کوو چې د دې هڅې د لارې پښتون ملت خپل مشران په نومونو خو ور وپیژنو. په دې سلسله کې نن زموږ سره سلام ملګری راځي، او د پیروخان بابا او په روخانی تحریک باندې به تاسو ته لنډ معلومات ترکوي، او هغه تاسو ته به مونږ په آخر کې هغه آثار هم ښایو، هغه لیکنې به هم درته ښایو چې چیرته تاسو د پیروخان بابا بشپړ ژوند په هکله معلومات حاصلولی شئ، ترلاسه کولی شئ. دا یوه هڅه ده، او د ټولو پښتنو نه دا خواست کوو چې د دې سوشل میډیا د لارې د خپلو ملي اتلانو، د خپل تاریخ، د خپلې ژبې، د خپلې جغرافیا، د خپلو ستونزو او د هغې د حل کار واخلئ. دا هم زموږ ټی وی دی. سلام ملګري ته په خیر راغلی وایم. ډېره مننه ګلمرجان صاحب، او د افغانیا پاڼې ټولو اورېدونکو او لیدونکو ته سلامونه، نیکی هیلې او درناوی وړاندې کوم. په دې لړ کې چې د افغانیا پاڼې ځخه موږ تاسو ته وخت په وخت د وطن، کام، ژبې، کلتور او داسې زموږ د خپلې جغرافیې د وسایلو په هکله تاسو ته معلومات وړاندې کوو، که څه هم نیمګړی وي، پر هغه باندې بخښه غواړو. موږ هم د تاریخ داسې لوستونکي یو، عالمان پوهان نه یو، بیا هم په دې لړ کې موږ نن دا یو بله لړۍ پیل کوو چې هغه زموږ ملي اتلان د افغانیا پاڼې ځخه تاسو ته یو په یوه او په یو لړۍ کې پرله پسې په تاسو وپیژنو او تاسو له هغه سره ولد شئ. په دې کې زموږ سره نن په نن ورځې خپرونه کې لومړی بازید روشان، چې شاید تاسو به ټول له نوم سره ولد یې، او د بازید روشان حیثیت او زموږ په تاریخ کې د هغه کم مقام او د هغه د کورنۍ حالات او د بازید روشان خپل کورنۍ او ورسره بیا د هغه سیاسي، ادبي او جنگي حالات ژوند، او کم دی بیا روشانی غورځنګ جوړوي، پر دې باندې به موږ له تاسو سره لنډ معلومات شیر کو. که څه هم راځو د بازید روشان د ژوند حالاتو ته، چې حالنامه د هغه یو مرید، یو ملګری، د ده هم اسره علي محمد مخلص په کنداری مشهور دی او په خټه کاسه وو، نو هغه په حالنامه کې د بازید روشان د ژوند، د کورنۍ او د مغولو سره د مغول لوی استبداد په وړاندې د هغو د جنگونو حالات ټول لیکلي دي. نو زه راځمه په دې هکله باندې د بازید روشان کومه کورنۍ د توکم ونه چې ده، پر هغه باندې به لږ باس وکړو. اول اربه ده د نسل یا نسب چې دی، دې ته راسو چې دی تاسو ته وپیژنو. دی څوک؟ ډیر خلک د بازید روشان په هکله باندې په تاریخ کې تیروتنې کړي دي، چې تر ټولو لومړۍ تیروتنه دا ده چې ډیر خلک بازید روشان سره، چې بازید انصاری لیکي، څوک ورسره پرملي لیکي، څوک ورسره په بل اړخ کې بیایي. زه به تاسو دومره ووایم چې بازید روشان چې دی، هغه د پښتنو د توکم ونه چې تاسو راواخلئ،
په لومړي سر کې هغه سړبن پښتنو یو غړ توکم چې دی لدې سره دای تعلق لري، په سړبن کې د شرخبون اولاده چې د اورمړ په اورمړو کې بیا باجد روشان د علاقې د کلی لسمې ځخه معلوم دی چې کتا سره واخلي اورمړ په پښتنو کې یو ډیر درون تبر دی چې په هند او پنجاب کې په اردو هندي ژبو کې خلک برکی بولي، برکای چې ورته مور ته برکیان وایو څوک ورته وای، خو بنیادی طور دا اورمړ دی. بیا د اورمړو سیمه چې دا اغه لوګر دی او د سوهیلی وزیرستان د بدر دره کانی ګرم دی چې په دې کانی ګرم کې کتاس ګوري سام توي او مان توي چې اوس ورته وای، دا سام او مان هم د اورمړو په اولادونو کې د د اولادونو نمونه دي. نو له دې نه معلومیږي چې د خلکو کمې غلطې څرګندونې په تاریخونو کې کړي دي هغه ټیک نه دي چې دی په سیدانو یا په عربیانو په انصاریانو پورې تړي. که څه هم د روایتي شجرو له مخې بازید روشان د ده د پلار نوم قاضی عبدالله و، د قاضی عبدالله پلار شیخ محمد و، د شیخ محمد پلار سراج الدین و، د سراج الدین پلار چراغ الدین و، د چراغ الدین پلار چې و مولوی ابراهیم، بیا حمزه، بیا محمود، بیا داسې داود، بیا شمس الدین، بیا خلیل، بیا لقمان، بیا شیخ خدایداد، بیا شیخ منصور، بیا شیخ احمد ترسی. داسې بزده د تاریخ د خود د نیکونو شجره و. بیا چې د شجرې ترازو چې کله دی پیدا کیږي هغه د پیدایش نیټه به هم موږ دلته نن ډیسکس کوو، خو د اولادونو شجرې ته که بیا زه راسم تاسو لنډ د هغه د بچانو شجره لازمي ده. د ده نوم چې و دا بازید نوم پر ده باندې پلار یې شوی و، که څه هم د ده مور چې وه هغه پر ده باندې سراج الدین نوم یشی و، ها سراج الدین نوم پر ده پوخ نه سو، پر ده باندې بازید نوم د کوم پلار چې یشی و دا مشهور سو. بیا د ده اولادونه چې دي هغه مشر زوی شیخ عمر یا عمر دین، بل نور دین، بل خیر الدین، بل شیخ دولت خان، بل کمال دین، بل جلال الدین جلاله، بیا د ده یوه لور وه کمال خاتون یا کماله، او هم داسې د شیخ عمر زوی اعداد و چې دا تاریخ لري. بیا به موږ هغه باندې هم غږیږو. د اعداد کورودانه چې وه هغه بی بی علی وه، د جلال الدین جلاله لور وه، د هغې هم د روشاني تحریک مشرتوب کړی دی. بیا د هغې زوی د اعداد زوی او د بی بی علی زوی عبدالقادر خان روشانی، بیا دا دوی په شجره کې راځي. دا یو نوم بل درته اخلو چې هغه بازید خان چې په انصاری مشهور دی، دا بازید روشان د دوم زوی د نورالدین زوی و. راځو د بازید روشان د پیدایش نیټې ته، چې بازید روشان د کورنۍ څه صورتحال و چې بازید روشان په جلندر کې په هند کې په زیږیدلی دی. که څه هم تاریخونو په دې باندې بیلابیل لیکنې کړي دي او ډیر زیاته کتابونه په دوی په ژوند باندې لیکل شوي دي، په ډیرو کتابونو کې لیکوالانو د دوی د ژوند ته کتنه کړې ده، خو د ډیرو مستندو کتابو له لارې چې د کانی ګرم کې د دوی د اورمړو ژوند چې وو، د کورنۍ کم ژوند چې وو، د دوی په منځ کې هغه د پښتنو روایتي اختلافات وو او د وطن حالات هم جنګي ماحول وو، او په هند کې پښتنو باچاهیانې کولې. د لودي کورنۍ چې اولنی باچا چې و بالو لودی چې په هند کې باچایي جوړه کړله، بیا د هغه زوی سکندر لودی و، بیا چې بعد کې نور باچایان راځي په دې دورانونو کې چې هلته پښتنو باچایانې جوړې کړې، ډېر پښتانه و هند ته لاړل، هلته ژوند هم ټیک و، او بلکې د پښتنو چې کاروبار وي هغه هم په دې موسمي کچه باندې راخیستل کېدلی شي، چې په ژمي به ټولو پښتنو د هند مخه کوله، په هند په پنجاب په دور علاقو کې به دوی په تر هغه پر اګرې پورې، تر کلکتې پورې، تر بنګال پورې به دوی تله، کاروبار به کولو.
نو د شیخ عبد الله د بازید روشان پلار پلار چې وو شیخ محمد اغام یو تجارتي کس او مالدار کس وو، د هند ته تلو د خپل بل تر چې وو څوک ورته ابو بکر وایي څوک یې محمد امین بولي، چې دوه نمونه دي. هغه وو په هلته په جلندر کې میشته شوی، د کاروبار په غرض تللی و، هلته میشته وو. دلته حالات نو ټیک، د ده نیکه چې وو شیخ محمد هغه هم لاړو هند ته په جلندر کې میشته سو له خپل بل تره سره. نو بیا بازید روشان پلار چې دی شیخ عبدالله هغه هم په دغو وختونو کې هغه تره ورته وویل چې زوی دې هم دلته راوغواړه، لږ به سبق ووایي او یو به دلته تجارت تاسره وکړي. نو عبدالله چې کله جلندر ته لاړی، په جلندر کې هلته میشته سو، او خلک وایي، لیکوالان وایي چې عبدالله د خپل وخت عصري علوم چې څه وو هغه یې ټول ولوشتل، او هغه وخت به قاضي هغه کس ګڼل کېدو چې چا به د فقه علوم ترلاسه کړل. نو عبدالله د فقه وویل، نو دی بیا په قاضي عبدالله مسوا سو، مشهور سو. نو بیا د عبدالله پلار چې شیخ محمد و خپل دا تره ته وویل چې دا ستا لور دا زما به زوی عبدالله ته راکي. نو هغه د ده مور چې د شمسو بي نوم یې شمسو نه وبخښئ، امینه، امینه چې په بل نامه باندې په بې بن باندې مشهوره ده. نو که څه هم دلته لږ اختلافات دې ځای سره راځي چې عبدالله دلته وو هم پلار یې مزدوري هلته کوله، د عبدالله دلته واده شوی وو، په له هغه ځاخه یې هم یو بچی وو، هلک وو، او دوی لوڼه وې چې دی هلته لاړو د خپل واده ظاهر نه کړو. نو ده چې کومه د بل لرې تره د پلار د تره له لور سره چې ده واده وکړلو، هلته ده ځان داسې شو کړلی چې واده یې نه دی کړی عبدالله. نو امینه یې په دې شرط ورکړه چې د بل واده نه دی کړی. نو بیا دا د واده نیټه چې ده، د عبدالله د واده نیټه د بازید روشان دا 1540 کې ده واده کړی دی. نو په 1540 کې بازید روشان پلار چې دی واده کوي له امینه سره، په 1515 کې یو کال پس بازید روشان په جلندر کې زیږي، یعنی پیدا کیږي. نو بازید روشان په 1515 کې په جلندر کې په هند کې پیدا شوی دی، او یو کال پس په 1526 کې د پښتنو اخرنی باچا په هند کې ابراهیم لودی د پانی پت پر میدان باندې په ډګر باندې د مغولي باچا ظهیر الدین بابر سره جګړه کوي، او بیا د پښتنو دا باچهي پای مومي، او ابراهیم لودی شکست خوري، او د مغولو اولنۍ په هند کې باچهي بنیاد ظهیر الدین بابر دی. نو د بازید روشان د زیږیدنې یو کال پس بیا په د مغولو حکومت جوړیږي په هند کې، او دلته بیا که تاسو وګورئ د پښتنو حالات ټول په هند کې چې څومره پښتانه په ډیر لوی شمېر باندې، که څه ووایو چې د پښتنو سیمونه هم زیاته آبادیانې په هند کې منتقل شوې وې، هلته یې روزګار وو، ژوندی وو، کلي آباد وو، غټ غټ سلطنتونه وو په کل کې د پښتنو باچهي وه، په وړو وړو سلطنتونو کې نوابیو کې د پښتنو باچهي جوړې وې. بابر له اول ورځې ځخه په هند کې د پښتنو سره کړکېچن حالات جوړ کړل، پښتانه یې بې واکه کول، او د هغو نوابۍ د ریاستونو باچهۍ ختمولې. نو حالات ډېر ګډبړ شو. نو د بازید روشان کورنۍ هم په دې حالاتو کې ودې ته اړ وتله چې دوی له هند ځخه راواپس بیرته خپل کلي ته راشي. نو په اول لومړي ځل کې چې د ده تره او د ده پلار چې دی او نیکه چې دی هغه ځي له جالندر ځخه بهار ته ځي، پټنې ته ځي، خو هلته هم حالات پر دوی تنګیږي، او دوی بیا واپس کاپیله را روانوي، په دې خوا راځي د خپل کلي په خوا باندې. دلته بیا ورته بابر چې دی هغه و خپل ورور حاکم عبدالله حاکم حاکم ته مرزا حاکم ته
خبرداري ورکوي چې کمې قافلې د پښتنو غل هند ځخه واپس ځي، هغه لوټه او دوی سامانونه ټول ځنې نسه او دوی الکه خپل وطن ته. که څه هم په دې دور کې بیا دوی را روان دي په قافله کې، مرزا حکیم د دوی قافله لوټلې ده او دوی بے سامانه بیا هغه بیرته را کله چې دی راځي په کانی ګرم کې بیرته خپل د پلار چې دی عبدالله ژوند اختیاروي او په خپل کلی کانی ګرم سویلی وزیرستان کې دی اول مدرسه جوړوي. په هغه مدرسه کې د خپل زوی باجد روشان د سبق بنبست کوي، دی سبق شروع کوي او دلته د نورو کورنۍ چې د عبدالله بل ورور دی او کتره دی، په دې کې به زه غلط سم چې شیخ اسماعیل په نامه مشهور دی او یو بل تر دی چې هغه د شیخ خدایداد په نامه مشهور دی، هغه ژوند شروع کوي. نو د باجد روشان بته یو څو کلو دی چې دی سبق شروع کوي او حالات داسې جوړیږي چې کمه چې د باجد روشان دلته د مور سره دلته د پلار سره رالو، نو دوی ولیدل د د پلار یعنی بل واده هم دلته په کلي کې وو چې له شیخ خدایداد سره یې هغه استوګنه لرله په خپل کلي کې. نو دوی ولیدل چې باجد روشان ته هغه د باجد روشان مور و خپل میړه عبدالله ته وویل چې تا خو بل واده هم کړی دی، موږ سره دا خبرې وشوې. په دې حالاتو کې د دوی پر دې خبره باندې د شیخ قاضي عبدالله او د خپلې کور ودانی امنی اختلافات راځي. بیا دا په دې حالات تر دې حده پورې ګډیږي چې باجد روشان له خپلې مور سره د خواجه د شیخ اسماعیل کره ځي، د خپل تره کره هلته استوګنه اختیاروي او د باجد روشان دا بله کور ودانس د هغه د شیخ خدایداد کره ده. دوی دا اختلافات لتله چې اخیر شیخ عبدالله د باجد روشان و مور ته طلاق ورکوخ، بیا هم دا تره دوی وساتلو. نو د باجد روشان او د پلار په منځ کې هم دا اختلافات تر دې حده ورسېدل چې د پلار د زوی د سبق د مدرسې هغه ونه کړل چې کم په کار وو. نو بیا یې ده ته مشوره ورکړه چې ته دا زما تربور چې دی اسماعیل نه ژوند لرې که، دا زما ضد دی، نو ته به له ده سره نه اوسې. باجد روشان که څه هم ډېر وړوکی و ځیرک و، له هغه وخته سره له پلار سره یې پر دې اختلاف وساتلو چې زه له شیخ اسماعیل سره استوګنه کوم، دا زما خوښه ده، نو زه پر دې بنیاد باندې له ده نه بیل کېږم چې ستا سره اختلاف دی. نو بیا شیخ اسماعیل چې دی هغه ورمړ و، د تره کېدلی، هغه د ده د لږ لږ سبق بنی بس په خپله روان کړی و له یو استاذ نه چې څوک ورته یې دا استاذ پایند نومېدو او څوک یې بیا نور نومونه وراخ کوي. نو بیا پلار یو وخت بیرته دی وروغوښتلو چې ته داسې وکړه د ملتان باولدین زکریا ته لاړ شه، له هغه نه سبق زده کړه. خو باجد روشان دغه د کورنۍ ټسلو ډېر هوښیار کوي، د پلار اختلافاتو ډېر هوښیار کوي او مور یې ډېره پاملرنه د ده وکړه، د درس یې وکړلو، مور یې دی په کامی ملي شعور باندې ډېر کلک وروزلی. نو ده به سبق به قاعدګۍ سره نه دی ویلی، خو بیا هم چې له دا شیخ پایند ځاخه ده ډېر سبق زده کړلو، بیا د کورنۍ حالاتو ته وکتل چې ما لپاره اوس د کور د پالنې لپاره تجارت په کار دی، سوداګري په کار ده. نو دی نیت یې وتړلو، اول وار دی د سبق هم په نیت کې و، لاړ هند ته. په هند کې د مزدوري تجارت او سبق وړ وړ شروع کړ، یاته چې څه وخت سبق وویلو چې دی خبر شو چې وطن هم ډېر په بد حال کې دی. نو ده داسې اورېدلی وو چې د سبق لپاره که زه ځم، زما مور خو شیخ اسماعیل ساتي او زموږ کورنۍ حالات بس روان دي، زه باید یا کندهار ته لاړ شم یا هرات ته لاړ شم یا ترکمنستان کې بیا سمرقند یا بخارا ازبکستان دا اوچ دی دغه ته لاړ شم. اصل علومونه هلته په کار وو، ولې په هند کې د پښتنو حالات ټیک نه وو. دی له هند ځاخه ځي کندهار ته، له کندهار ځي ترکمنستان سمرقند ته، هلته څه وخت تېرهوي، څه سبقونه وایي، بیا بخارا ته هم تللی دی، بیا دی واپس راځي هند ته. څوک وایي دی واپس بیا راغی وزیرستان ته، په وزیرستان کې څه وخت تېرې کې بیا هند ته لاړی، څوک وایي نه دی ډایرکټ بیرته د کندهار په لاره دی بیرته هند ته لاړو. په هند کې بیا دی لږ وخت میشته کېږي، هلته حالات ټیک نه دی. بیا دی په دی په خپله هلته په یو لودي کورنۍ کې چې یو معززه کورنۍ ده، په هغه کې دی واده کوي له بیبي شمسو سره. نو هغه شمسو سره چې ده واده وکړلو، بیا دی
واپس بیرته خپل کانی ګرم ترالی، دلته د خپل مور سره څو وخت ژوند تیر کړ او له خپل تر سره او د پلار او د اختلافات برقرار وساتل سو. دای را ولاړ سو چې په دې حالاتو کې هغه علمی تورې داسې یو هغه وکړل چې زه باید دا په حکمت سره هغه دوی چې د تصوف هغه ورته وایي ریاضیت چې ورته وایي چې زه دا وکوم او د کام لپاره زه یو لاره تګلاره جوړه کړم، نو ده به ځان دننه ساتلو، دننه به دا ساتلو چې مراقبې چې ورته وایي میډیټیشن چې ورته وایي دا به کولو. په هغه کې د را ولاړ سو چې زه خلق اوس په ده باندې هغه تصوف لاره چې ده زه باید ځان ته یو پیر کامل پیدا کړم، د کامل بغیر زه حقیقت ته نسم رسیدلی چې حقیقت څه دی. نو هغه د تصوف لارې اختیار کړه. په تصوف کې دی په کانی ګرم کې لګیا وو، نو دلته ده په دا توري دا کرم علاقه کې بیا کوهاټ تیرا اورکزی بنګش د افریدو پورې په دې علاقو کې د خپل او بیا داسې زموږ تر ژوبه پورې په دې سیمو کې د ډېر پیروان پیدا کړل، پلویان پیدا کړل چې دی ځان یې داسې یو پرهیزګاره بزرګ شخصیت ونوموه. نو دی بیا روانېږي چې لاړ سه غزنی ته، زابل دا علاقو باندې علمونه هم سته که د یو کامل پیدا کړل، هلته زیارتونه دي هغو زیارتونه وکړه، او بیا که د کابل ته راتلی شوی ننګرهار ته راتلی شوی. دا ارادې وې خدای کله چې غزنی ته لاړو، په غزنی کې د یو پیښه ولیدله چې هلته له پښتنو سره چا ډیر ظلم وکړلی، د زنانو سره ظلم وشوی، هغه ځای دی واپس بیرته راغلی، هلته په کامل یې پرېښودلو، د خپله کامل لارې بیرته راغبرګه کړله چې نه حالات د پښتنو لپاره سازګار هیڅ چیرې هم نه دي، که زه چیرته ځم هلته حالات خراب وي، که هند وي که کندهار وي که غزنی وي که بیا پېښور ته راځم نو د حالات ډېر ټیک نه دي. دی بیرته راغی کانی ګرم ته، بیا لاړی په ننګرهار کې په کامه کې دی د ملک سلطان مومند کره میشته سو، چې هغه یو ملک نامتو سړی وو، له هغه سره یې دا خبرې اترې وکړلې چې زه خو د پښتنو لپاره څه کول غواړم، له هغه سره یې څه وخت تیر کړو، خو هغه ورته وویل که چې ته دلته نه ته پېښور ته لاړ سه، په پېښور کې چې کوم غوریا خیل دي د هغو مرکز پېښور دی، او هلته خلیل ټبر پروت دی، ته لاړ سه له خلیلو سره، پېښور یو مرکز دی په هغه کې میشته سه، نو ستا ټول کار دا ته چې څه غواړي دا به له دې ځکې نه تاسو روانوي. نو د هغه په مشوره دی راغی له خلیلو سره میشته سو. په خلیلو کې د خپل علمي ځان ښکاره کړلو، او خلیل ورو ورو پر ده باندې باوري سو، او شاخوا داودزی او سرمومن بیا داسې دا ګګیاڼي دا ټبرونه له پاسه د تیرا اورکزیان افریدیان، نو دو خلکو چې دلته دی ولیدلی له ده سره ډېر علاقه یې ښکاره کړله. اخر دی په دې باندې مشهور سو چې خلک بقاعده د ده خبرې او د ده علم خلک به دی په ایز پیر باندې مشهور کړي چې دا یو پیر دی، او زموږ خاص د وطن د کام د غمونو د دردونو دا خبرې کوي. نو دی را ولاړ سو چې د خلکو نتیجه یې وکتله چې خلک په ما راغونډېږي، له حکمته یې کار واخیستلی، د خلکو نفسیاتو بالکل په مزغو باندې یې کار شروع کړلی. دی په پېښور کې داسې وایي چې دی یو ځای د یو څو میاشتو لپاره ننوتلو چې زه خپل هغه علم پخومه، یا ریاضت کومه، مراقبې کومه. نو ده په دې دوران کې دوه کتابونه ولیکل، یو سیرات التوحید او بل خیر البیان. دا کتابونه چې ده ولیکل دا چې دی بیا راووتلو، دا خلکو به ده ته له ده سره کمې ناشتې کولې، نو بیا به د ده نه لاړو و بل چا ته به ویل چې یاره بازید روشان چې دی دا پیر دی، بیا به ویل پیر روشن دی چې له دې سره ته کښېنې له تا ته ډېره روشنۍ حاصلېږي. دی که مجلس ورته وکړي له هغه ځاخه ستا زړه منور کېږي، ستا مازغه منور کېږي، او علم تر حاصله کېږي. نو ده ته د روشن پیر په نامه باندې وویل، یا روشن پیر روشن ورته وویل. نو دی را ولاړ سو، دا د پیر روشن نوم ځاخه بیا دا ګټه واخیستله چې دغه پیري دا د خلکو پر ده باندې باورتوب له دای منظم کړل، دې ته منظم شکل سازماني شکل ورکړی، دای روشاني تحریک شروع کړی، روشاني غورځنګ شروع کړی. نو دی را ولاړ سو
او لمړی قدم کې له خلکو سره سلام مشورې وکړلې چې زه څه وکړم، له ما سره به خلک په دې لاره او ځي. دلته د مغولو استبداد ډیر ظلمونه شروع کړو، خلکو آلریډي د په خبره باندې ډیر ملګرتیا شوبدل، او د مغولو استبداد ته درېدل دا یو ډیر ګران کار وو. د په نظر کې خپل قامي ملي سوچ فکر وو، نو خلکو ته به قاعده په پېښور کې اوسم که تاسو وګورئ په پلوسۍ کې او په محمد زور زړو دلته راځي، یو علاقه د اوسم ګنبد باندې مشهوره ده. په دې علاقو کې د ګنبد په نامه باندې د ځایونه جوړ کړل. دا ګنبد داسې و چې دا بیا یو څو کوډ ورډ دي د وخت وغه په هغه کې هم زه بیانوم درته. دا ګنبد داسې و چې دا ګنبد به د باقاعده د دفتر شکل اختیار کړی و چې دلته به د موریدان راتل. مورید ټکی د ده سره د ملګري په معنا و، نو د ده ملګري د ده موریدان به دلته پر دا ګنبدونو راټولېدل، او دغه ګنبدونه د دوی دفترونه وو. او دلته به دوی ورته هغه یو ټکی کارول کېږي چې نصیحتونه، د ده نصیحتونه ډیر مشهور دي. هغه نصیحتونه او دا کم چې دوی ورته ریاضیات ورته وایي، په دې کې دا د دوی سټډي سرکل وو یو قسم، چې دوی به سټډي سرکل کولو. دلته به ناست وو، د کام وطن خبرې به کېدلې. نو هغه ګنبدونو ځخه دوی دا کار واخیستلې، که څه هم د هغو تاریخ اوس هم ژوندی پاتې دی. عبدالاکبر خان اکبر د دې باقاعده ډیر ذکر کړی دی. بیا راځو په دې حالاتو کې بازد روشان یو بل ډیر د حکمت ډک کار وکړلی، چې په وطن باندې خدای ګرځېدلی و، په ټول وطن یې لیدلی و. د کام جغرافیه ورته معلومه وه، نفسیات ورته معلوم و، مذهبي اړخ یې ورته معلوم و. نو ده ځان په تصوف باندې یعنی صوفیزم باندې هم منور کړی و. دا د یو کتاب چې دی خیر البیان، دا پر تصوف باندې، په دې کې ټول نصیحتونه دي. او دی را ولاړ سو سرات التوحید کې دغسې و خلکو ته نصیحتونه دي. دا د ولیکل، بیا که تاسو ګورئ د هرې علاقې ته د خپلې علاقې خلک د خلیفګانو په توګه استول دي. دا خلیفګان اصل استادان وو، د استادانو نمونه د خلیفګان ایښی دي. بیا د دې ته څلې لګولې دي، څلا موږ ورته وایو، څوک څلوېښت ورځې چې ورته وایي، څوک چلا ورته وایي. نو دا چلا به داسې و، دا تبلیغات وو، د خپل دعوت د خپل ملي فکر خورولو د دغو لپاره تبلیغات تشکیلات چې وو، هغه به د خلیفګانو په ذریعه کول، د میاشتو په د څلوېښتو شپو په معنا به کول. نو دا به د هرې سیمې ته یو خلیفه واستولی، یا به یو خپل یو د ملګرو ټیم ورسره وو. بیا په هغه کې دی را ولاړ سو چې دا خلیفه ته به د څه کول، یو به سیرات التوحید کتاب ورکوي، یو به خیر البیان ورکوي، او د هرې علاقې خان، ملک، سردار او لوی عالم چې به وي د هغه په نامه باندې به خطونه ورکو. په خطونو کې به ډیر له سبک ډک نصیحتونه وو. نو دی پر دا وطن باندې په ټوله علاقه کې د علماو ته خطونه ورسول، او دا خپل کتابونه یې ورسول، او سردارانو ته، ملکانو ته. په دې کې خلکو ټولو له ده سره ښه غبرګون وښودلې، او هغو ملکانو، خانانو، سردارانو، علماو د بازد روشان سره خلک ملګري کړل. یوازې بدمرغي دا وسوه، له بده مرغه چې د یوسفزیو په علاقه کې د پیر بابا سید علي ترمذي چې کوم دی، دا په بونیر کې میشته وی، دا یو غټ پیر وی، یو عالم وی. نو پر ټولو یوسفزیانو باندې ډیر لوی اغیز وی. دا یوسفزیان کار څومره غټ خلک وو، دا د تر اغیز لاندې وو. هغه ته چې کله د خپل خلیفه په لاس باندې دغه خپل د سیرات التوحید او د خیر البیان کتاب واستولی، او سره خطونه واستول، هغه چې ته ورسېدل، هغه په زغرده باندې، ډیر په زر باندې، د بازد روشان په خلاف باندې په عملي توګه میدان ته راووتلی، او ګنګوسې او پروپیګنډې خورې شوې چې بازد روشان خیرالبیان لیکلی دی، دا کتاب د قرآن په مقابل کې دی. او دی وزان ته پیر روشان وایي، دا کوپری علم خوروي، ځان یو غټ پیغمبر شو کړی دی. نو دی پر دې باندې ځان به راټوکوي. په اصل کې په باطن کې دی د وطن د کام خبره کوي، د مغولو په خلاف باندې خلک پاسوي. نو په هغه کې په خطونو کې د مغولو ذکر وو، نو ده له هغو ټکو نه کار واخیستلی. او بیا یې باقاعده په ټولو یوسفزیان له ده سره چې کوم ملګري شوي هم وو، نو ده
هغه ټول یوسفزیان د مغو د بازید روشان او د روشانی تحریک په خلاف باندې راو پاتول، په هغه کې ګجر هم وو. بیا که تاسو راځئ نو د هغه د خپل یو بل شاګرد اخوند دروېزه د ده په خلاف باندې میدان ته په قاعده په عمل کې راوستلی، چې هغه د بازید روشان د خیر البیان په مقابل کې مخزن اسلام ولیکلی، په هغه کې پر بازید روشان باندې تهمتونه او داشان تورونه ولګول، نو خلک یې پر بدګمانه کړو. او که څه هم دا خلک آلریډي د مغولو په بادشاه یعنی اکبر بادشاه خپل سړی وو، هغه پیسې ورکولې، مراعات یې ورکول، خو په دې ټیم کې بیا بیخي ډېر ونازول او د بازید روشان پر خلاف یې دا خلک ډېر زیات وکارول. او د بازید روشان او د دوی په منځ کې دا تسلونه رالو. هم بازید روشان سره چې کله خلک ډېر ملګري سو، بازید روشان اشنغر ته لاړی. په اشنغر کې د په محمدزیو کې خپل لور ورکړله د پاندخان د بادرخان محمدزی و زوی ته، او د پاندخان محمدزی لورې و خپل شیخ عمر زوی ته وغوښتله، او د خان محمد محمدزی